تعالی دې استاسو په ژوند کې برکت واچي چې دومره قیمتي خبرې تاسو وکړي، شیخ سلطان زیب صاحب او شیخ احسان الله صاحب. خو تاسو یو خبر وکړه زما په ذهن کې، داینه بله خبره رااله. شیخ سلطان زیب صاحب دا خبره وکړه، د کلا ان معی ربی سیهدین، دا د موسی علیه السلام وینا وه چې هیڅ چری نشي کېدی، دشمن نشي راتلی. ولې ان معی ربی، زما سره زما رب دی. بس شیخ احسان الله صاحب واقعه ذکر کړه، د ابوبکر صدیق رضی الله عنه رسول سره، او هغه د هجرت په سفر کې وو. نو په هغې کې الله سبحانه وتعالی په قرآن کې ذکر کړي، ثانی اثنین اذ هما فی الغار اذ یقول لصاحبه، کله چې رسول سره خپل ملګري ته ووي، لا تحزن ان الله معنا، مه غمجنه کېږه، مه یېرېږه، الله زموږ سره دی. مفسرین دلته یو فایده ذکر کوي، د هر پیغمبر سره، د هر پیغمبر سره داغه دغه وخت ملګری چې هغوی ته صحابه کرام ویل کېږي، دا د هر پیغمبر سره شتي. د موسی علیه السلام سره ملګري زموږ د پیغمبر سره هم شتي، د عیسی علیه السلام سره او د هر یو سره دي. خو زموږ د پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې کم ملګري وو کنه، د دوی په شان ملګري الله یو پیغمبر لم نه دي ورکړي. او په هغه باندې دلیل داری چې موسی علیه السلام وی کلا ان معی ربی، زما سره زما رب دی. دسې ونوي چې معنا زمنګ سره، ځکه چې د پته چې دوی ایمانونه لا کمزوري دي. او رسول الله صلی الله علیه وسلم سوي لا تحزن ان الله معنا، دي شنو یې جماعي وي موږ سره دی الله. د پته چې د ملګري ما سره ښه مضبوط دی، دی خو دی خو کیږي نه مضبوط یقیني پونه. دا یو فایده ده چې مفسرین ذکر کوي. ما وخت چې دا دی خپلو کتونکو هغوی ته چې دی بیان کړي.